بسم الله الرحمن الرحیم واقعا د خوخی زیاده او خوشاله پدیم چې سه مهنت ما د فرست کلاس لوبو د پاره کړو هغه یو جای نیسی او یو لوبغاړ د پاره دا خبره چې سه مهنت هغه کړی یا هغه پځای استعمال که ته وګورې فرست کلاس لوبې دا یو ډیر غټ ریکارډ لري په انټرنیشنل کرکټ نه بعد چې کوم داخلي لوبې هغه کې په اول نمبر کې چې کوم د فرست کلاس لوبې نو دا یو ځوان لوبغاړي د پاره هم ورسره سین لوبغاړي د پاره هم یو ښه اپورچونټي وي که یو پلیر وي هغه اوټ اف فارم وي که هغه دوباره فارم کې راځي نو دا فارمیټ هغه د پاره یو ښه موقع ده کرکټ لږ سخت کرکټ ده خو ښه خبره دا ده چې دا بهترین کرکټ ده او ښه زمینه ده نوي ځوانان لوبغاړي د پاره نو دا خو زه نسم ویلی ځکه د هر لوبغاړي خپل سټایل کې لوبه وي خو ما په خپل ځاني د فرست کلاس لوبو ته ډېر تیاری نیولی و او بل دا و چې بس چې کم رقم لو ما غوښتل هماغسې لوبه ما نه اوسو الحمدلله واقعا ځوانان شته ښه ښه لوبغاړي دي موږ سره او موږ هم چې خپل طرف نه څومره همکاري دوی سره کوو نو کوو او لکه فاست بالینګ ډپارټمنټ چې وګورې خلیل په نوم مالک ده نو ماشاءالله ښه فاست بالینګ کوي او داسې نور لوبغاړي دي ډېر نو موږ نه چې څومره وس نه کېږي موږ هغوی سره خپل اکسپیرینس شریکو داسې دا د کرکټ د کنډیشن لوبه ده او دلته چې کوم وشتنځی ده هغه مختلف قسم دي یو وشتنځی ده هغه بیټنګ ته لږ ښه ده که دې نه مخکې میچ چې موږ کړی هغه څلور ورځو ته لاړ نو دا وشتنځی لږ مشکل و د بیټسمین دپاره مشکل و نو دا و چې دا نتیجه هم زر راووتله او بیټسمینانو دپاره دې کې بیټنګ کول لږ مشکل کار و زما خو ځوان لوبغاړو ته دا خواص ده چې هغه د فرست کلاس سیالۍ ته راځي دا ډېرې سختې لوبې دي دا یو وړکی کرکټ نه ډېر غټ کرکټ ده نو هغه د پوره چمتووالی پوره تیاری سره دې کرکټ ته راسي ځکه دا ډېر داسې لوبغاړي هم دي موږ ولیدل چې هغه راغلی دي خو بیا دلته خپیمانه یي چې زه اوس ولې راغلی یم که نه ځکه دا کرکټ اسانه نه ده او لکه دا نه شل اوریزه ده نه پنځوس اوریز ده څلور ورځې به ته په ګراونډ کې نو دې دپاره ډېر فټنس لیول دي تا د بیټنګ چې کوم سکلز ده د بالینګ چې کوم سکلز دي هغه باید تا سره په پوره پوره وي نو تا ته به بیا ډېر اسانه مینوال نو همېش موږ دا خواست ده چې همېش خپل لوبغاړي که هغه ملي اتلان وي که هغه په هېواد نه بهر وي یا داخلي لوبې کوي همېش تشویق کوي او خپل دعاګانو کې یاد ساتي.